پاکستانی پوز باندې د طالبانو خطرناک حمله پاکستان د جنگ وروستي جزئیات راغلل څومره پاکستانی پوزیان هلاک شوی ویډیو کې وګورئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ درنو لیدونکو السلام علیکم د راپورونو له مخې په خیبر پختونخوا او بلوچستان کې له وسلوالو سره نښتو کې درې پاکستانی عسکر وژل شوي دي د پاکستان پوز مطبوعاتي ادارې یا ISPR په یوې اعلامیې کې ویلي چې تیر ورځ د جنوبي وزیرستان پر از مکسیمه کې له وسلوالو سره نښته کې یو پاکستانی عسکر وژل شوی دی په اعلامیې کې ویل شوي چې د فضل جانان په نوم وژل شوی پاکستانی عسکر د خیبر پختونخوا هنګو سیمې اوسیدونکی و د پاکستانی پوز په بیان کې همدارنګه ویل شوي چې په شمالي وزیرستان کې هم د پوز او وسلوالو ترمنځ نښته رامنځته شوې ده د بیان له مخې په دغه نښته کې یو وسلوال وژل شوی او ګڼ شمېر وسلې او مهمات ورڅخه ترلاسه شوې دي د پاکستان د پوز مطبوعاتي ادارې په یاد نښته کې خپل لوري ته دا اوختي مرجوب لپاره تبصیره نه ده کړې د راپورونو له مخې د دغه برید مسؤلیت تحریک طالبان پاکستان په غاړه اخیستی دی د یو بل خبر نه مخې د بلوچستان ایالت په کوچلاغ سیمه کې هم د وسلوالو په برید کې دوه پاکستانی پولیس وژل شوي او دوه نور ټپیان شوي دي په کوچلاغ کې د پولیسو یوه امنیتي چارواکي د نوم نه خپرېدو په شرط ویلي چې پولیس د غزمې پر مهال د موټر سایکل سپرو وسلوالو له برید سره مخ شوي دي دغې سرچینې ویلي چې په ځوابي برید کې هم یو وسلوال وژل شوی او دوه نور ټپیان شوي دي دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د خیبر پختونخوا په باړه سیمه کې هم د پاکستاني عسکرو په موټر د سړک غاړې ماین چاودنې له امله درې پاکستاني سرتیري وژل شوي وه د راپورونو له مخې د دغه چاودنې مسؤلیت هم تحریک طالبان پاکستان په غاړه اخیستی دی